هر لار هر بلۍ را پورې خاندي، تا ته ګوري غریبۍ را پورې خاندي. د وړې خور د ارمان پیغور یې راکه، خالي جیب یمه ګوډۍ را پورې خاندي. سړیتوب د بې وسۍ په شور کې ورک شي، زه یې اورم څوک جینۍ را پورې خاندي. سړیتوب د بې وسۍ په شور کې ورک شي، زه یې اورم څوک جینۍ را پورې خاندي. خو موده پس مې خپل زوړ صندوق ته ناست یم، ټولې نښې د ځوانۍ را پورې خاندي. خودکشۍ ته بې وادې شومه پروازه، اچولي تېزندۍ را پورې خاندي. ښکلو یو زړه نه دی زما نه ډېر څیزونه ورک دي، زه خبر هم نه یم او تاسو نه ځانونه ورک دي. ما ویل دا لاره ولې بنده، نو یو چا وویل چې په دې ورځ د چا زامن او د چا وروڼه ورک دي. بیا نه سپوږمۍ راکوزه شوې ده، نه وخت ولاړ دی، مطلب مې دا دی چې ته تلې خوندونه ورک دي. پروازه ځمه چې په کلي کې خیرات وکړمه، په ښار کې شور دی چې ریډۍ نه کتابونه ورک دي. چې زما په حافظه کې مشهور شو، څومره زره په زمانه کې مشهور شو. چې زمونږ د ګرځېدو انداز یې زده که، د دې چم کوڅه کوڅه کې مشهور شو. داسې بې قدمه تلل مو ورته زده کړه، په خپل کور کې په کوټه کې مشهور شو. یو هفته یې زمونږ ناسته پاسته سوه، هر جومات هر حجره کې مشهور شو. ته په ناوې مشهوره شوې، واده شوې، او پرواز په میخانه کې مشهور شو.